السلام عليكم محترم مدیدونکو مینوال او زمو چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمي ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د بلې پروژې څخه یو کمپوننټ کاپي کړ او همدارنګه خارجي زینه مو جوړه کړه. اوس راځو په دې لیکچر کې به موږ په خپله خوښه یو کمپوننټ جوړ کړو. څنګه کولی شو راغلو اوس د هغې له جملې څخه موږ یوه کړکۍ او یوه دروازه جوړوو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوی ویډیو تر تاسو راورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. اوس به تعمیر ته په خپله خوښه یو کمپوننټ جوړ کړو. مخکې مو دغه کمپوننټ د بلې پروژې څخه کاپي کړو، دلته مو پیسټ کړه. اوس راځو دلته په خپله خوښه باندې یو کمپوننټ جوړ کړو چې هغه به یو کړکۍ جوړه کړو یا به یو دروازه به جوړه کړو. راځو لومړی یو ریټینګل اخلو. داسې ریټینګل اخلم، بیا راځم د باندې ډبل کلیک او دا مې ګروپ کوم. مې ګروپ کله مې چې مې ګروپ کوم اوس راځم د باندې ډبل کلیک کوم، د کی تغیرات راوړم. اوس دلته په خپل خوا خزه یو کړکۍ ډیزاین کوم، بیا د غینه ورسره غی 3 ډی جوړم. راځم لومړی به افسیټ د دې کړکۍ شاوخوا چوکاټ د سمره وی وو سانتي په اندازه دي چوکاټ وي. اوس راځم دا مېس کې نیمو، داسې به مېس کې نیم کړم. او بیا راځم ایل د پورته نه د څلوېښتو په اندازه ښکته دا به دلته وصل کړم. د سره بیا چوکاټ مې چې ده اووه سانتي راځم ښکته نه هم د څلوېښتو په اندازه به صحیح. او چوکاټ اووه سانتي اوس برا شو. دلته به هم چوکاټ وربو و چې دوه تقسیم کړو درې اعشاریه پنځه د دې لپاره چې په وسط کې راشي که نه دې اووه پنده. اوس راځو اریس دغه اضافي برخې ترې پاکوم. لومړی به موږ همدغه دوه دانې یوه کړکۍ او یوه دروازه به دلته موږ عملي کار کړو. نورو تیار دلته موږ سره جوړ کمپوننټ شته، هغه څخه به استفاده وکړو په پروژه. دا د کړکۍ مو ډیزاین کړه ده. راځو اوس دې ته دغه مواد ورته ورکوو. مواد ورکولو لپاره راځو پن بکټ باندې کلیک کوو. دلته راځو مټیریالس ورته انتخابوم. څه شی اوټ دغه لرګي، مختلف قسمونه لرګي موږ سره دي، هماغه دغه به ورته انتخاب کړم. راځم د لرګي مواد مې په کړکۍ کې اپلای کړم. نو وروسته بیا راځم چې کله مې مواد اپلای کړل بیا راځم پوشپل دته 3D کومه ده. پوشپل څومره په اندازه چوکاټ مو ورکړی او دا به مو دا د اوو په اندازه مو دلته ضخامت ورکړو. راځو اوس دغه کړکۍ دا خو چې دغه شیشي چې د کړکۍ وسط کې که نه دلته به ښیښې به لږ وسط ته کړو. څومره 3 سانتي دا هم 3 سانتي دا هم 3 سانتي او دا هم 3 سانتي. راځو دلته به دغه ورکړو، پله به ورکړو. دا بلته دا بیخي لرې کړو دې نه. راځو ډبل کلیک کلیک بس لرم کړه ډیلیټ هم کړه ترې نه. اوس راځو همدا ښیښې به ورته انتخاب کړو. دلته کومې ښیښې غواړو؟ د ګلاس ان میرور دا مختلف قسم شیشې موږ سره چارې غواړي، هماغه تاسو دته ورکولی شئ. دا نه دغه شیشه نه نه شیشې رنګ مو شیشه مو دلته د شیشې مواد مو دلته اپلای کړه. راځو اوس دغه برخه کې دا رنگ لرې شوی ده. راځم دا ته به داسې رنګ ورکړم. دلته به پلې جدا جوړې کړو، بیا به دلته ناسبې
په لږ جدا جوړې کو، بیا هغه یو خواله دا ده چې کولی شو پله خلاص هم کړو. صحیح شو، اوس راځو پله بېله جوړه کړو. راځو دلته اوس یو ریټینګل بل اخلو د پلې دپاره، داسې ریټینګل اخلو د یو پله به جوړه کړو، بیا به کاپي کړو دته. راځو د باندې ډبل کلیک او دام مې ګروپ کوم. کله مې چې مې ګروپ کړو راځم بیا ډبل کلیک. دلته د پلې چوکاټ د څومره وي اپسیټ د پلې چوکاټ به اوس سانتي، بس 5 سانتي به کړو، 5 سانتي د پلې چوکاټ شو. راځو مواد به ورته حمله ورکړم، نخوانه به مواد ورته ورکړم. صحیح شو، اوس راځم پوش پل. دا پلا سومره دا چې لږ زخیموالی نری که نه، 5 سانتي به کوم زخیموالی ورکړم. او شیشه، شیشه به 3 سانتي دا به په نظر کې نیسم. صحیح شو، اوس راځو شیشې مواد، شیشې مواد مې ورته ورکړو. مواد بیا لږ لرې شوي. اوس اوس راځو همدنه یو کاپي اخلو. لومړی به دا سلیک کړم، لږ به وړاندې کړم موف، لږ به نور ما خوا کړم. د 2 په اندازه 2 سانتي به لږ اخ. اوس راځم همدنه به یو کاپي واخلم. کنټرول صحیح شو. که چېرته موږ غواړو چې دا خلاصه شي، نو بیا راځم روټیټ، دا روټیټ دلته جینا دی داسې دوران ورته ورکړم. څومره په اندازه، څو درجې لاندې لیکي چې څو درجې د خوښې هماغه نه ورته انتخاب کړو. زه 50 درجو باندې، 50 درجو په اندازه زموږ د کړکۍ پاله خلاصه شوه. ښه، دا و کړکۍ مې کمپوننت مو جوړ کړ. راځو دا کمپوننت چې دا خپل تعمیر یو بخش دی، یو جز ده چې هغه کوم کړکۍ مونږه یو دانه جوړه کړله. اوس راځو دا شیف ټول سلیکټ کوم. او دا څنګه یا سلیکشن سلیکشن، اوس راځم هلته رایټ کلیک، مایک کمپوننت، دا مایک کمپوننت مایک ګروپ یې کړو. لومړی لومړی به دا مایک ګروپ کوم، مایک ګروپ. اوس راځم بیا رایټ کلیک کوم، مایک کمپوننت، دا دنه یو کمپوننت جوړ شو، یو جز جوړ شو. اوس راځو ته کمپوننت کې ګورو، دا زموږ سره راغلی دی تیار. ګورې همدا کړکۍ مو جوړه کړه، دلته کمپوننت کې اضافه شو. راځو اوس به موږ یوه دروازه جوړه کړو. دغه دروازه به جوړه کړو. لومړی به د مخکې په سر یو ریټینګل واخلو، داسې ریټینګل مې چې واخیست، بیا په د ریټینګل باندې ډبل کلیک کوم، مایک ګروپ. دا مې چې کله مې ګروپ کړ، راځم اوس د باندې ډبل کلیک کوم. اوس کوم دروازه چې ته غواړې هغه ته ډیزاین کوو، بیا هغه نه وروسته 3D جوړو. راځم اف سیټ چوکاټ د دروازې څومره وي وسانتي. او راځم اوس ال د پلې جګوالې د څومره وي، د دروازې د پلې جګوالې 200 سانتي، 200 سانتي ورته جګوالې د پلې ته ورکوم. امه چې سو وصل کو چوکاټ مې دا وسانتي، دا بل ته وصل کوم. پاس برخه به شیشه کو نه لازم دا داسې بندو، دام بندوم د غلندې بند تری لري کوم. اوس راځو ایریس د اضافي برخې ترې پاکوم. دا د دې دروازې چوکاټ مو ډیزاین کړ. راځو اوس د تمه لومړی دا مواد ورکوم. دا دي د لرګي مواد هم تیار مخکې انتخاب کړي دي. پوش پول دا به داسې د ته به څومره ضخامت ورکړو، 2 سانتي به دته ضخامت ورکړو. شیشه دا به منځ کې کړو څومره، 3 سانتي. اوس راځو دغه
شیشه چې کله موږ مېسته کوو نو د برخه چې ده خپل رنګ لرې کوي، نو دته به رنګ ورکړو. اوس راځو دلته ښيښه به مورته تیار انتخاب کړو. همدغه ښيښه مخکې انتخاب کړې، اوس هم همدغه ښيښه بیا ورته ورکړو. ښه، اوس راځو د دې دروازې لپاره پله ډیزاین کوو. راځو پله جدا ډیزاین کوو. یو ریکټینګل بل اخلم، داسې ریکټینګل اخلم پله. اوس به د باندې ډبل کلیک او میک ګروپ، بیا ډبل کلیک کې اوس چې کومه پله مو خوښیږي هغه دلته ډیزاین کړي، هغه نه وروسته 3D ورته جوړ کړي. راځم زه لومړی افسټ اخلم. افسټ د پلې شاوخوا چوکاټ د څومره وي دا به لږ ډبل ونیسو، 10 سانتي، ځکه چې پله ډېر واز دغه ډېر وازېږي او بندېږي، نو دې خاطر دا به لږ زره چوکاټ یې ډبلې. بیا لاین داسې مینځ کې نیم کم یو ډیزاین به ورکړم، ساده ډیزاین. اوس راځم 5 سانتي پورته دا به سره وصل، 5 سانتي ښکته دا به دا به د دې سره دلته وصل. راځم دلته 5 سانتي داسې مې لاندې وصل، بیا 5 سانتي داسې به دلته بیا وصل. اوس ریز د اضافي برخې ترې پاکوم. دا اضافي برخه مې چې ترې پاک کړې دم باکوم. داسې یو ساده ډیزاین مو دته ورک. راځو اوس پشپل، لومړی به دا مواد دلته ورکو، بیا هغې نه وروسته به پشپل. راځم اوډ مواد مخکې انتخاب شوي نه دي، راځم اوډ دغه ته به بل قسم ته هغه ورکم مواد ورکم، دغه لرګي مواد ورته ورکوم. چوکاټ به بېرته هماغه مواد دا قسم ته لرګي صحیح شو. تاته هم دا ډیزاین ورک تکي، بیا موږ کولی شو چې وروسته پکې بېرته تغییرات هم راوړو. راځو پشپل څومره په اندازه دی؟ 5 5 بس زه وو بس یو. راځو دام دلته څومره دی؟ 3 5 3 3 5 دام دا د پلې ته هم یو ښه ښکلی ډیزاین ورکړو. راځو اوس همدغه دا لږ مخکې ده که نه دا دننه کوو، لږ د باندې کلیک کوم او موو. لږ نور هم وړاندې وړم، همدا وسط کې بس. دا د یوه دروازه هم موږ ډیزاین کړ. راځم دا اوس دنه یو کمپوننت جوړوم، یو جز د تعمیر. دا هم باندې کلیک کوم، دا دواړه اول مایک ګروپ کوم، مایک ګروپ هغې نه وروسته مایک کمپوننت. دا دلته څخه یو جز جوړ، دلته به راغلی دغه دروازه دلته مایک کمپوننت کې دلته اضافه شوه کمپوننټس وکې. ښه، دا موږ خپله کمپوننت په خپله خوښه جوړ کړو. د دې نه وروسته نور کوم کمپوننت چې موږ سره تیار صف دي هماغه څخه استفاده کړو. دا به موږ زره دننه ویشو داسې د هغې څخه بیا استفاده کوم. دا د نن ورځې درس، تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.